أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه چې موږ په تیر لیکچر کې د میکسچر په باره کې سټډي کړی او د میکسچر موږ داسې تعریف کړی چې کله زموږ سره دوه یا د دوو نه سیوا سبسټانس چې کله رایوځای شي نو هغې ته موږ میکسچر وایو. بیا موږ یې سبسټانس څه شی دی نو په سبسټانس باندې موږ ډسکشن کړی چې زموږ سره سبسټانس چې کوم دی په دوه قسمه باندې کیدی شي. یو چې کوم دی هغې ته موږ ایلیمنټ وایو او یو زموږ سره چې کوم دی هغه کمپاونډ ایلیمنټ زموږ سره هغه دی چې هغه سمپلسټ فارم صحیح ده. بل د ایلیمنټ چې کوم تاسو پیریډک ټیبل وګورئ نو ټوټل ایلیمنټ چې کوم دی به تاسو ته معلوم شي زموږ سره دا د ایلیمنټ دی. او مثال په طور زموږ سره هایډروجن شو، اکسیجن شو، کاربن شو، دغه شان زموږ سره ګولډ وغیره دا زموږ سره ټوټل چې کوم دی ایلیمنټ دی. ایلیمنټ چې کوم دی سمپلسټ فارم وایي صحیح شو. بل مین خبره هم پکې دا کوله چې دا چې کوم دا ایلیمنټ چې څه نه جوړ شوي د ټول به سیم نمبر اف پروټان به پکې هم موجود دي او سیم ایټم به پکې موجود دي. مطلب نمبر اف پروټان به پکې هم زموږ سره سیم وي صحیح ده او ایټم به پکې هم زموږ سره سیم وي او دا به ټول نه سمپلسټ فارم وي. بیا ورپسې سبسټانس بل قسم چې کوم دی هغه کمپاونډ او کمپاونډ باندې موږ بحث کړی چې کله دوه یا د دوو نه سیوا ایلیمنټ رایوځای شي خو څنګه رایوځای شي کیمیکلی کمباین شي. کیمیکلی هغه رایوځای شي په منځ کې کیمیکلی کمباین په اصل کې ویلی کېږي څه ته چې کله زموږ سره یو دوه ایلیمنټ یا یو دوه سبسټانس زموږ سره چلو کی بانډ جوړ کی صحیح ده. بانډ به تاسو وپېژنئ چې بانډ صحیح خو صرف سرسري خبره به دا وکړو. بانډ هغه دی چې مطلب بانډ یوه لار ده د دوو ایلیمنټ په منځ کې چې یو بل ته چل کېږي الکتران اوړي راوړي شیرینګ پکې کېږي زموږ سره بانډ دی. پرمننټ هم اوختی شي. اب خیر بیا پر راروان لیکچر کې سوري پر راروان چپټر کې بیا انشاءالله چې هغه مونږ ډسکس کړو. خو کمپاونډ موږ د دوه یا د دوو نه سیوا ایلیمنټ چې کله رایوځای شي نو هغه زموږ سره کمپاونډ یا د کمپاونډ هم پراډکټ هم میلی شو. نن چې زموږ کوم ټاپک دی نو هغه زموږ سره دی چې اټامیک ماس څه ته وایي او اټامیک نمبر څه ته وایي. نو نیکسټ پیج ته اوړو چې وګورو چې موږ ته د اټامیک نمبر او اټامیک ماس په باره کې موږ ته څه ویلی کېږي. نو راځئ چې نیکسټ پیج ته واوړو. تاسو ته په سکرین باندې ښکاري اټامیک نمبر اینډ ماس نمبر یا اټامیک ماس یا ماس نمبر یوه خبره ده. نو زموږ سره اټامیک نمبر چې کوم دی څنګه چې موږ وایو د هایډروجن اکسیجن دی یا کاربن دی کم چې تاسو ته تاسو وګورئ نیکسټ پیج ته وړو. د دې نه مخکې د دې ډسکشن نه مخکې موږ یو پیریډک ټیبل ګورو چې پیریډک ټیبل زموږ سره څه شی دی. دا زموږ سره پیریډک ټیبل دی. نو ګوره د هر یو ایلیمنٹ دپاره خپل یو سیمبل دی. که تاسو وګورئ په دې اولي سر کې هایډروجن د هایډروجن دپاره اچ ورکړی دی. هغه شان زموږ سره هیلیم د هیلیم دپاره زموږ سره اچ ای ورکړی دی صحیح ده. داسې زموږ سره کاربن صحیح ده. دا تاسو وګورئ زموږ سره کاربن شو داسې زموږ سره سوډیم شو یا زموږ سره کلورین شو. د دې دپاره خپل یو سیمبلز دي دا مونږ په هغې باندې ګورو. نو دغه شانتي سیمبل چې کوم دی د اټامیک نمبر چې کله مونږ ګورو نو د هغې دپاره سیمبل مونږ استعمالو زیډ. زیډ زموږ سره سره دا اټامیک نمبر ته ویلی کېږي. مطلب په دې باندې مونږ اټامیک نمبر ظاهرو. که فرض که تاسو کیپیټل زیډ ولیکو نو د دې نه د کیمسټرۍ په ژبه کې مطلب دا دی چې دا څه دی اټامیک نمبر دی. نو ګوره زموږ سره اټامیک نمبر څه شی دی. اټامیک نمبر زموږ سره هغه څیز دی چې په هغې کې زموږ سره د پروټانو تعداد وي. اټامیک نمبر مطلب اوس تاسو پیریډک ټیبل ته واپس ځو. پیریډک ټیبل کې وګورئ هایډروجن زموږ سره اټامیک نمبر چې کوم دی زموږ سره 1 دی. ولې 1 ځکه دی چې په دې کې زموږ سره 1 پروټان دی صحیح ده. اصل کې مونږ وایو چې اټامیک نمبر هغې ته ویلی کېږي چې په هغې کې زموږ سره صحیح د پروټانو تعداد مونږ ته ښایي. نو زموږ سره اټامیک نمبر از ایکول ټو نمبر اف پروټان صحیح ده. بل پیریډک ټیبل چې کوم دی دا داسې ارینج شوی دی چې دا زموږ سره په اټامیک نمبر باندې ارینج شوی 1 2 3 4 داسې د هغې په نسبت باندې د هغه سیمبل زموږ سره د ایلیمنټ موجود دي. چا چې 1 دی دغه شان هغه هایډروجن دی ورپسې هیلیم دی هغې 2 دی لیتیم دی هغه زموږ سره 3 دی. داسې زموږ سره په نمبر وایز اټامیک نمبر وایز باندې زموږ سره منډلیف چې کوم دی په اصل کې په پیریډک ټیبل کې موږ ته ډېر زیات
مدد راکړه د هغې په پوه کېدو باندې. او بل اټامیک نمبر کپرس کا یو اټم چې کله زمون سره موجودي نو د دې اټامیک چې تاسو ته سټرکچر وشتی صحیح ده او تاسو ته ښولي چې په دې کې دونه پروټان دي دونه الکتران دي دونه نیوټران دي. کپرس که تاسو ته وایي چې د دې اټامیک نمبر سره نو تاسو به څه چلو کوئ په نیوکلیس کې به تاسو د پروټانو تعداد ته وګورئ چې څونه دی. کپرس که زه یم 11 دی 11 زموږ سره د ان دی سوډیم زموږ سره دی نو 11 دی نو موږ به وایو د دې اټامیک نمبر چې کوم دی 11 دی. که پرس که زموږ سره کاربن دی نو د کاربن زموږ سره 6 اټامیک نمبر دی نو موږ به ډایرکټ وایو چې په دې کې څه دي 6 پروټان موجود دي ځکه د دې اټامیک نمبر چې کوم دی هغه سره 6 دی. نو سیمپلی او په اسانو الفاظو کې خبره دا ده چې اټامیک نمبر څه ته وایي. اټامیک نمبر اف پروټان ته وایي چې په کم ایلیمنٹ کې سونا پروټان موجود دي دا د هغې اټامیک نمبر وي. مطلب په هایدروجن کې 1 پروټان دی نو د هغې اټامیک نمبر چې کوم دی زموږ سره 1 دی. که پرس که تاسو وګورئ دا اکسیجن شو د اکسیجن اټامیک نمبر چې کوم دی زموږ سره 8 دی نو الریډي ته پته ولګېږي چې په دې کې 8 څه دي پروټان دي. که پرس که تاسو داسې د کاربن اټامیک نمبر زموږ سره 6 دی نو دغه شان په هغې کې پروټان هم زموږ سره څه دي 6 دي. دا خو اوس اټامیک نمبر خو ته پته ولګېده چې په دې کې زموږ سره نمبر اف پروټان چې کوم دی تاسو ته ښکاري په زیډ باندې مونږ ظاهروو اټامیک نمبر او نمبر اف پروټان چې کوم دی دا مونږ ته ښایي. نو نمبر اف پروټان چې زموږ سره څونه و نو هغه به زموږ سره د یو ایلیمنټ چې کوم دی اټامیک نمبر هم وي. ورپسې تاسو ګورئ اگزامپل ته په اگزامپل کې هایدروجن نو هایدروجن زموږ سره اټامیک نمبر چې کوم دی 1 دی نو اټامیک نمبر از ایکول ټو 1 بیکاز دیر هیو اونلی 1 پروټان ځکه چې دې سره یو پروټان دی ځکه اټامیک نمبر چې کوم دی زموږ سره 1 دی. ورپسې زموږ سره سوډیم ان چې کوم دی دا زموږ سره سیمبل دی پیریاډیک ټیبل کې چې کوم دی منډلیف موږ ته ښوولی چې سوډیم ته موږ څه وایو ان ورته وایو. نو ان چې کوم دی د دې زموږ سره اټامیک نمبر از ایکول ټو زموږ سره 11 نو الریډي ته پته ولګېده چې په دې کې 11 پروټان دي ځکه د دې اټامیک نمبر زموږ سره 11 دی. ورپسې زموږ سره چې کوم دی په لاندې کې تاسو ګورئ کلورین موږ ظاهروو سیمبل یې زموږ سره دی سیل او اټامیک نمبر چې کوم دی زموږ سره 17 دی نو ځکه موږ ته پته ولګه چې په دې کې زموږ سره څه دي 17 پروټان په دې کې موجود دي. نو الریډي آی تھنک چې تاسو به دا کانسیپټ چې کوم دی د اټامیک نمبر دا به ستاسو ذهن ته ورغورځېدلی خو په لنډو الفاظو کې زموږ سره داسې خبره ده که پرس که څوک تپوس وکړي چې زموږ سره اټامیک نمبر څه ته وایي نو موږ ورته ډایرکټ وایو نمبر اف پروټان ته وایي. په یو اټم کې چې نمبر اف پروټان څونه وي هغه زموږ سره اټامیک نمبر وي. اوس ورپسې اټامیک ماس آر ماس نمبر اټامیک ماس هم دې ته موږ ویلی شو او ماس نمبر ورته هم موږ ویلی شو. ماس موږ څه ته وایو وزن ته ویلی کېږي. بل زموږ سره د یو اټم وزن چې کله موږ ګورو نو هغه به د هغې د نیوکلیس نه کتی کېږي. څنګه چې تاسو په نیکسټ چپټر کې اټامیک سټرکچر کې به اټم چې کوم دی اټم سټرکچر چې کوم دی اټامیک سټرکچر زموږ سره په اصل کې په هغې چپټر کې به تاسو ته ډایرکټ پته ولګي تاسو به پوه شئ چې زموږ سره اټم څه شی دی. اټم زموږ سره په نیوکلیس کې څه په اربټ باندې زموږ سره څه خو په اساس د پوه کېدو دپاره صرف زه یو دوه خبرې کوم چې اټم چې کوم دی په اصل کې زموږ سره په دې کې نیوکلیس په نیوکلیس کې پروټان او نیوټران او د دې نه باقاعده چار چاپیره چې کوم دي شیلز یا اربټ ورته هم ویلی شو شیل ورته هم ویلی شو نیل بوهر چې کوم دی هغه موږ ته ښولي وو. نیل بوهر او ردرفورډ دا کم معلومات چې کوم دي کم ایکسپریمنټ هغو کړي زموږ سره په نیکسټ چپټر کې دي او انشاءالله بیا په ډیټیل باندې ووایو نو تاسو ته به پته ولګي. نو زموږ سره اوس ماس چې کوم دی الریډي د یو اټم ماس چې وزن چې موږ معلوموو هغه به د څه نه کاونټ کېږي هغه به د نیوکلیس نه کاونټ کېږي او موږ وایو په نیوکلیس کې چې کوم دی د پروټان او د نیوټران تعداد دی. نو اټامیک ماس چې کوم دی د دې دپاره سیمبل چې کوم دی هغه زموږ سره څه دی کیپیټل ای دی. دا تاسو ته ښکاري سیمبل آف ماس نمبر از کیپیټل ای زموږ سره کیپیټل ای ماس نمبر شو. اوس موږ وایو چې اټامیک ماس څه ته وایي. اټامیک ماس دا ته وایي چې زموږ سره کله د نمبر اف پروټان چې دا پلس شي د چا سره نمبر اف نیوټران دا دواړه د نیوټران او پروټان دواړه په نیوکلیس کې موجود دي صحیح ده. تو دواړه چې کله موږ په خپل منځ کې پلس کو د هغې نه چې څه جواب راشي نو موږ وایو دا د دې اټم زموږ سره اټامیک ماس دی یا ماس نمبر دی زموږ سره.
ښه نو زموږ سره به یو فارموله جوړه شي. اوس مونږ وایو چې اټامیک ماس چې کله مونږ معلومو نو هغې دپاره زموږ سره څه فارموله ده. نو اټامیک ماس ولې چې مونږ دلته ووایو چې سیمبل یې ا دی نو A is equal to Z. مونږ already ویلو چې نمبر اف پروټان دي. تاسو وګورئ په اټامیک نمبر کې زموږ سره سیمبل چې کوم دی د هغې اټامیک نمبر سیمبل زموږ سره څه Z او نمبر اف څه پروټان. ولې چې مونږ نمبر اف پروټان مونږ ښیو صحیح ده اټامیک نمبر. نو ګورئ atomic mass is equal to atomic number plus n زم سره. نو د atomic number د پاره موږ z استعمال کو او د number of neutron د پاره چې کوم دی سر سو small n یوز کو. اوس په دې فارموله کې موږ څه چل کو په دې فارموله کې موږ ورپټ کو اول د هایدروجن چې هایدروجن موږ ورپټ کو. ګورئ هایدروجن atomic number is equal to چې موږ د دې اټامیک نمبر معلوم کو. نو زم سره نمبر اف پروټان چې کوم دی زم سره already څه دی 1 دی. دلته تاسو ګورئ because there have only one proton. نو زم سره د z په ځای باندې د اټامیک نمبر په ځای باندې زم سره 1 راغی پلس دا د زم سره په خپل ځای باندې راکو شو. نیوټران زم سره د هایدروجن په اټم کې زم سره نیوټران نشته نو هغه په ځای 0 ولیکو. نو از ایکوال ټو زم سره 1 چې کوم دی هغه د هایدروجن اټامیک ماس راغی. ورپسې سوډیم ته ګورو. سوډیم موږ ظاهرو په څه باندې په ان باندې مخکې موږ دا خبره ډسکس کړه. زموږ سره اټامیک نمبر چې کوم دی دا په دې فارموله باندې موږ کو. نو ا چې کوم دی دا لاندې په خپل ځای باندې راکو شو از ایکوال ټو په خپل ځای راکو شو صحیح ده. او د سوډیم ان چې کوم دی دلته کې موږ ویلو اټامیک نمبر چې کوم دی هغه 11 دی. نو موږ د زد په ځای چې کوم دی دلته 11 ولیکو پلس په خپل ځای باندې راکو شو او په دې کې نیوټران هم زموږ سره سوی 11. نو از ایکوال ټو زموږ سره راغی 22 راغی. نو 22 چې کوم دی دا زموږ سره د سوډیم اټامیک ماس راغی. ورپسې کلورین زموږ سره ظاهره په Cl باندې. نو اټامیک نمبر از ایکوال ټو زموږ سره د Z په ځای باندې سره راغی 17. دلته کې مونږ وایو چې Z زموږ سره اټامیک نمبر زموږ سره نمبر اف پروټان په دې کې زموږ سره 17 موجود دي. نو په د Z په ځای باندې 17 راغی پلس په خپل ځای باندې راکو شو صحیح ده. او د نیوټران تعداد زموږ سره 18.5 دي. نو دوه دوانه مونږ څه چلو کو پلس هم کړه. نو 35.5 چې کوم دی هغه زموږ سره د سن راغی دا کلورین نه راغی. نو دغه شان ټول کپرس کدي سی وای چې زم سره اکسیجن د اکسیجن اټامیک نمبر چې کوم دی زم سره 8 ته. نو چې دې تمغه ورپټ کو نو اټامیک نمبر از ایکوال ټو زم سره 8 ته اټامیک نمبر نو د Z په ځای باندې موږ 8 ولیکو پلس د نیوټران تعداد پکې هم زم سره 8 ته. نو دوه دوانه په خپل منځ کې 8 شي نو هغه نه زم سره راشي 16. نو 16 اټامیک ماس چې کوم دی هغه زم سره د اکسیجن دی. دغه شان ورپسې د کاربن زم سره 6 ته. نو زم سره 6 چې کوم دی اټامیک نمبر هم زم سره 6 ته. نو A is equal to د Z په ځای به 6 راشي پلس نمبر اف نیوټران په کې هم زم سره 6 موجود دي. نو 6 پلس 6 زم سره 12 راځي. نو 12 زم سره چې کوم دی هغه د کاربن اټامیک ماس دی. نو چې ټول زم سره چې تاسو سونا مخ کې ځای داسې په سبجیکټ کې نو تاسو ته به already ډایرکټ پته لګي چې زم سره دونه اټامیک نمبر بار بار چې پریډکټیبل تاسو ګورئ او بار بار تاسو ته کوئ نه په خپل تاسو ذهن ته ورځي چې زم سره د دې اټم چې کوم دی د دې اټامیک نمبر زم سره دا دی اټامیک ماس زم سره دا دی. خیر هغه زم سره بیا بیل خبره ده فارموله کې پټ کوله خو بیل خبره ده اول د دې پویده بکار دي. موږ په اټامیک نمبر کې چې کوم دی په دې کې به نمبر اف پروټانی څو زم سره نمبر اف پروټانی او په اټامیک ماس کې به زم سره نمبر اف پروټان پلس نمبر اف نیوټران دوه دوانه به 8 کیږي. دا غې نه چې څه جواب راځي نو به زم سره سي ماس نمبر به یا ما اټامیک ماس. نو ان شاء الله العزیز چې تاسو به زما په لیکچر باندې پوه شئ او تاسو خامخا زما ویډیو چې کوم دی لایک کړئ شیر کړئ برس که څه مسله ای څه کوېسچن وي باقاعده تاسو کمنټس هم کولی شئ. او زموږ چینل د سوات کالج ایټ په نوم باندې چینل خامخا تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آیکان ضرور وای که پرس که موږ نوي ویډیو اپلوډ کوو چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته بر وخت کیږي. نو خپل خیال ساتئ. د الله په امان.